درب دلور نازل شوی دا قرآن دے دا ډیر محترم عظیم الشان دے دا ډیر محترم عظیم الشان دے درب دلور نازل شوی دا قرآن دے دا ډیر محترم عظیم الشان دے دا ډیر محترم عظیم الشان دے ذکر بڑے جبرائیل دے دغا دلوری دا جلیل دے نازل پا پاک رسول اللہ دے زکا دا پاک اللہ خلیل دے زکا دا پاک اللہ خلیل دے ذکر بڑے جبرائیل دے دغا دلوری دا جلیل دے نازل پا پاک رسول اللہ دے زکا دا پاک اللہ خلیل دے زکا دا پاک اللہ خلیل دے دا ہدایت مسلمان دار انسان دے دا ډیر محترم عظیم الشان دے دا ډیر محترم عظیم الشان دے درب دلوری نازل شوی دا قرآن دے دا ډیر محترم عظیم الشان دے دا ډیر محترم عظیم الشان دے دا سراسر ټول ہدایت دے زکا خاوند لوی عزت دے ورته په فیض نصیب کیږي چې د دې سم محبت دے چې د دې سم محبت دے دا سراسر ټول ہدایت دے زکا خاوند لوی عزت دے ورته په فیض نصیب کیږي چې د دې سم محبت دے چې د دې سم محبت دے رب تیار کړه منکرینو لنیران